أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. پنځم آیت. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا عجیب خبر ده. ألا قاصر حرف تنبيه ده خبردار. خودل ده پمانا ده عجیب خبر ده. ألا عجیب خبر ده. انهم يثنون صدورهم چې دې کګي دا کافران سینې خپلې کګي معنا یعنی دې بلا ډیر کارونه کوي او غواړي دا چې خدای نه پټ کی. الا انهم يثنون کګوي کجول څه کجول کجوي سینې خپلې له استغفر منو دې د پارا چې ځان پټ کی الله تعالی دا او صلی الله تعالی و چې داسې ځای خو نشته. ابراہیم ابن ادهم رحمت الله علیه هغه ته یو خپل مرید ویجی ما نه کله کله غلطی وشي سلار راځوغه غلطونه بچن هغه ورته نه کوا ګناونه کوا خو بس یو سو کنډیشن ور سره دی ورته ویجی هغه سره وی هغه وخت کوا چې د خدای درکړې رزق دنه خړلې نه دسکني هغه وخت کوا چې د خدای پیدا هوا نه خوري او هغه وخت کوا چې خدای دې کوم وخت نه ویني. نه ورته ادرې سره امکان نه بیا کېول صحیح. الا حين يستغشون ثيابهم الا حين خبردار پکم وخت يستغشون ثيابهم چې دای ځان کور کوي د اجام کپڑے سیاب معنا ډریس یعلم ما یسن. الله تعالی فرمایي چې ته زمانہ دا کار پټه چې تا جامع غوستین امت بربندي زه خو ته په داخل خبریم نو خدای نه څه نه پټيږي. یعلم ما یسرون پوریږي الله تعالی پاشه باندې چې دوی پټ کوي او ما یعلنون چې دوی ښکار کوي. انه ذا الله تعالی علیم عالم دې بذات الصدور د سینو په مالک باندې د سینو په مالک باندې یا د سینو پر رازونو باندې. ذات الصدور هغه شی ته وایي چې په داخل د سینې کې څه کې داخل نو داخل د سینې کې زړه دی په زړه کې دنه بلا ډېر رازونه دي. نو الله تعالی فرمایي چې زړه کې دنه کم شی پروت دی خو هغه عالم یم. وما من دابه او نشته حس زنده سر دابه معنی زنده سر ژوندې شي. وما من دابه او نشته زنده سر فی الارض پزما کې الا علی الله مگر لازم دے اللہ تعالی باندې رزق او رزق دغه زنده سر. نو صلی الله تعالی فرمایي چې دا بلا ډیر ناروا چې خلک کوي وایلیشن دا کوي ډوډۍ لپاره سره پاره کوي خلک وایلیشن سره پاره کوي بس دغه ډوډۍ لپاره. الله تعالی فرمایي نو استاد عقیده ولنه برابرېږي چې هر ژوندې شي داغه ډوډۍ ذمہ داری الله تعالی غوښتي. بس دغه یو خبر باندې عقیده برابر شو بیا سره وایلیشن نه کوي چې وایي چې خدای ذمہ داری غوښتي دوی وایلیشن کوي. خدا عقیده برابر دل دیر ځان ته څنګه مثال وما من دابه او نشته ده زنده سر فی الارض پزما کې الا علی الله مگر لازم ده الله تعالی باندې. نو لزوم خو وجوب ته وایي څه ته وایي وجوب ته چې واجب ده الله تعالی باندې شی پتا باندې واجبوله او لازموله شي سپیریئر اتارټی چې تانه کوم اتارټی بالا ده هغه پتا څه شي لازموله شي دا وکړي. نو په الله تعالی خو اتارټی بالا نشته چې هغه ته ویل چې به خلکو رزق ورکړي نه دې ته وایي وجوب تفضلا چې دا د خدای مهرباني ده چې په ځان لازم کړی دا د خدای مهرباني ده چې په ځان لازم کړی چې رزق ورکړي. الا علی الله رزقها مگر الله تعالی باندې رزق دا غي دي
وَيَعْلَمُ پوئیگی اللہ تعالیٰ پیژنی مستقرها زائد قرار دے زندہ سے پا دنیا کے ومستودعها او زائد ودیعت کولو دے سٹور کولو دے پا آخرت کے نو دنیا کے دیتا وہی ریسٹنگ پلیس دیتا وہی ریسٹ ایریا او مستودع دیتا وہی پرمننٹ ایریا اللہ تعالیٰ فرمائی دا فار ٹائم بینگ کمستا ریسٹ ایریا ہے دا ہم ماتا معلوم دا اچھی پرمننٹ پا کمزائی پروتے غم ماتا معلوم ہے جنت کی بے جہنم کی بے اللہ تعالیٰ وہی نہ دا ریسٹ ایریا زمانہ علم نہ بہر دا نہ دے غا پرمننٹ ریزیڈنس زمانہ علم نہ بہر دے نہ تا خدای دے ورکت ما سر سلا تین کے رکھے مالو دو کے رکھے دا یو مانا دو یو مانا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا او اللہ تعالیٰ پیجنی مستقرها جائے قرار دو جائے قرار دو دروازے جائے قرار دو دروازے دا ہر بندہ و رز بکم زیتی نہیں دا اللہ تعالیٰ دے ومستودعها او جائے ودیعت دا امانت زائد دو دشپی اللہ تعالیٰ فرمائی چی ماتا دروازے زائم معلوم دے دشپی و رائے دے معلوم دے اللہ تعالیٰ فرمائی چی در رزق دا پارا زان بے غیرت قوما چی دروازے کم زائے لنچ با آلتا در رسوم اچھی دشپی کم زائے ڈنر با بے آلتا در رسوم ایدا سے ہوئے چی دروازے زائے ہم سے پی جنم لنچ با آلتا ملاوی گی صحیح یا با سینڈوچی یا با برگری یا لال یا با بلشے ملاوی بھی رہتا یا با ٹاکو بھی ومستودعها او دا ماہام جیرو دا با جیرو زائے ملاوی گی صحیح شا انسان رحمت تشوش ملاوش ملاوش کنا ہاں کلن آغا چیتے نا آغا دل جوڑائی خوشی مونگ دل خوشی نہیں جوڑائی آغا تا پتر چی دے ذوق دری کلن فی کتاب مبین دا ٹول پاغ واضح کتاب کے دے پپلین کتاب کے لے کرے دے وہو اللذی اللہ تعالیٰ غزا دے خلق السماوات چی پیدا کرے دے اسماننا والارض مکا فی ستت ایام پا مقدار دشپگ ورزو کی دشپی ورزی خود ذکر نوی چی شپی ورزی پیدا کی گی دزمکی و دا آسمانو دا حرکتنا دزمکی دا حرکتنا دا ہیونلی باڈیز دا حرکتنا سا پیدا کی شپا ورز نو چی کل دا شوی نونا نو شپا ورز نوا مقدار مراد دے سچے مراد دے وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ او عرش دا اللہ تعالی دو بود پاسا نو معنی دادا شدلتا لاندے اوبوی او باندے عرش وہ عرش دا اللہ تعالی سر پاسا دو بود پاسا نو معنی دا چی لاندے اوبوی اس پسوی چیز مکنوا اللہ تا پتا دا اوبو پسوی چیز مکنوا اللہ تا پتا دا او دا پاسا سشو عرشو پا دیمیس کی دا ازمکا او دا ہیون دی باڈی یا ہیون زدانا یو معنی کوئی دادا او بلا معنی دا کہ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ ادھے عرش دا اللہ تعالیٰ پو بو باندے نو دا محاورہ دا دا سشے دا دا محاورہ دا پو بو باندے سو تخ نشی کیا خودے پو باندے تخ نشی کیا خودے لکہ سنگے چی منگا پل ضرب المثل یو وایو چی زمونگا تیل نبلی گی تاس تیل وائی کیروسین آئے ہاں وہی زمونگا تیل نبلی گی ادن سار احمد او بوم بلی گی صحیح یعنی معنی دار چی دا کارون ٹول آسانی گی آٹومیٹکلی چاہتا کارونا آٹومیٹکلی آسانی گی ہاں نمونگا دس بلی گی دے او بلی گی از مونگا تیل نہ بلی گی وکانا عرشو علی الماء دا خدای عرش دا بود پاسا پروتے مانا دارا چی غیر سپورٹ نگواری دا خدای عرش دا خدای بادشاہی سپورٹ نگواری لیبلوکم دا دید پارا چی آزمائش کئی تاسو بانے اللہ تعالی ایکم احسن عملا چی کم یو دا تاسو بہتر دے دا عمل پہ اعتبار ولا ان قلتا اکچرتاوئی ان دے کافرانتا انکم مبعوثونا چی تاسو بیاجون دکول شی من بعد الموت دا مرگ نباد لیقولن الذین کفرو نو یقینا وی با آکسان چی کافران شوی دے ان هذا نددا خبرہ الا سحر مبین مگر ظاہر دروغ دی دا سپین دروغ دی سحر خاصی جادو تا ہوئی دلتا پا مانا دا کذب راغلے دے دلتا پا مانا دا کذب راغلے دے او مبین پا مانا دا کلیر کٹ صحیح نمونگو دا سپین دروغ دی دا سنگری دا سپین دروغ دی وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ
اکچر منگا مؤخر کو اڈیلے کر دین عذاب الى امت معدودت تیو خاص وقت پورے دلتا امت پا مانا دا وقت دے امت مانا دا وقت دے الى امت معدودت تیو خاص وقت پورے لیقولنا ندا کافران بوئی یقینا ما یحبسہو سشے بنسات لے دا عذاب یہ دے ڈرامہ کئی بیا پیغمبر علیہ السلام صلی دا عذاب چانی ہو لے ہو لے نرازی دا عذاب چانے اور کیا چیز کرے دے اولی نرازی اللہ تعالیٰ وی چی علا خبردار یوم یاتیم پاور سرازی بدوی تدا عذاب لیسا مصروفا غنم دا بنی اڑول شویر دوینا دے با بیا وٹکی گی نا دے با بیا ڈائریکشن نہ بدلے دے با نیغ حدف نرازی چرتا برازی نیغ پا حدف پنگی وحاق بیم انازل بشدوی بالے ما آغا عذاب کانو بے استازیون چودوی چاگے پورے استیزاء و مسخرے کولے او دا حاق دوی مانا وحاق بے ام الحق بشدوی بالے اوبلگی دوی بالے ما آغا شے کانو بے استازیون چودوی چاگے پورے استیزاء کولا مسخرے وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ اکچر اسکو منگ انسان تا من ناد جانب پلنا رحمتن رحمت مانا صحت ولورکو دولت ولورکو عزت ولورکو شہرت ولورکو حکومت ولورکو صحیح ولئن عذقنا الانسان منا رحمتن ثم نزانا ابیامنگ واپس والو داشے من حددنا انہو لیعوس کفور نو دے دا خدای دا رحمت نا دیر نا امیدا کفور دیر نا شکری دے دا خدای دا رحمت نا دیر نا امیدی او دا خدای دیر نا شکری دے بیا دیتا نگوری چی دا لس کالا خدای خوصا طلب نو کدی او کال دا پارا تکلیف را گئی نو چرو تیر بے کنو سبو تیر بے کنو وَلَئِنْ عَذَقْنَاهُ اکچر ارسو مندتا اسکو مندتا نغماء امانا راحت آرام بعد ذرہ آپس دا مصیبتنا مستو چرسی درو دوتا لیقولن نو دے بیاوی دا تکبر پانداز لیقولن تکبرن دے بیاوی سنگا دا تکبر پانداز ذهب السیئات عنی لاړل تکلیفونه زمونا تکلیفونه زمانہ هغه تیر شو دې بیا داسې عقیده لري چې اوس په ما باندې خدای قادر نه دی اوس په خدای هم نشي لاندې کوله اوس دومره وړاندې تلل چې خدای را پسند راځي د دې وجه دی وای ذهب السیئات عنی تکلیفونه زمانہ تیر شو دی معنا دا چې خدای بیا قدرت نه لري په دې باندې چې تا دا شی وډرا کی بیا د تکلیف راوړي لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ تَاكِدْ سَرَدَ لَفَرِحٌ دیر متکبر په خبرو کې فخور اډیر فخر کوونکې په عمل کې ایا د فرح معنا دا چې د متکبر په حرکاتو کې او فخور اډیر متکبر او فخر کوونکې په اقوالو کې یعنی خبرې چې هم کوي مطلب وایي چې اسمان د ټینګ کړي صحیح او چې ګرځيوم مطلب وایي چې اسمان د ټینګ کړي اسمان ڈٹنگ کرے الا الذين مگر آکسان لا صبروا چې استقامت مظاهره کړي په ایمان باندې وعملوا الصالحات عمل کړي د نیکو لایکا دغه کسان لهم دوی لپاره مغفرت بخندا و اجر کبیر او ډیر لوی اجر دی فلعلک شاید چې تو پیغمبره تارکن پر خودن کې دا اوس پیغمبر اسلام ته الله تعالی تسلی ورکړي څو ورکړي ورته ځکه پیغمبر اسلام با ډیپریس بشو د ډیپریشن شکار بشو ټینشن به پیدا غي څو پیدا غي ټینشن نو غریب بنا چې غمزده کینا تسلی ونو خلق صلی الله علیه وسلم خو لیونی دي صحیح الله تعالی بولا حرکت ورک تحریک به ورکه تسلی به ورکړه چې اوس تاسو کې نو کدی نه مانی تاسو دین پر دی ورته کسکه فلعلک پس شاید تارکن پر خودن کے بعض ما یخائلے کا بعض آغا چی وحی کول شتاتا وزائقن اتنگیدن کی دے بانے صدر کاسی نستا ان یقولو دے وجہ چی دوی داوئی چی لولا انزل علی کنزن ولنے نازل شوی دے پیغمبر بانے یولو یا خزانہ دسرو زرو چی دے پیغمبر دے چی دے پیغمبر دے نو دا وچی ٹوڑا ہوئی خوری
غوښه ولې نه کوي کباب ولې نه کوي صحیح د سره یو لوی خزانه ولې نشته نو د سره پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې ټینشن راغی چې دې خلکو ذهني بیماری ده د دې نفسیاتي پرابلم دی چې پیغمبر به دې ته وایي چې هغه د ټولې دنیا دولت کنټرول کړي ان یقولوا د دې وجستا سینرا تنګې دن کې د دوی دا وایي لولا انزل علیک کنز ولنا نازل شوی د باندې خزانه او جاء معه ملک یا ول نظر اغله د سره فرشتہ چې تصدیق کوي د قدم په قدم یصدقه جاء معه ملک یصدقه چې د سره ولې فرشتہ نظر اغله چې د تصدیق کوي قدم په قدم انما خبر دادا انت نذیر چې تو وارننګ ورکون کې والله علی کل شیء وکیل او الله تعالی په د هر څه ډسپوزر دی هر څه ډسپوز کوي سو الله تعالی ام یقولون افتراو ام یقولون آیا دوی وی افتراو چې دا قران د ځانه جوړ کړی دی قل تورت اوایا فاتو بعشر سور بیا راوړی لس سورتنا مثله په مثل د دې قران مفتریات د ځان نه جوړ شوی ودعو من استطاعتم چې کما جوړ کړی قران نو دا خو یو سل سوال د سورتونه دي تاسو بیا لس جوړ کړئ سورې جوړ کړئ ودعو اوراء بلی من آسو کستطاعتم چر تاسو پا وسپور دی من دون اللہ پا مقابلہ دا اللہ کی ان کنتم صادقین کتاسو رشتنی جئی فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ کجری تی تاس پر اسپانس درنک جواب درنک چیلنج قبول نک نفعلمو بیا پوشی انما خبر دادا انزل بعلم اللہ چدا قرآن نازل شوه دے مشتمل دے پا علم دا اللہ نا مشتمل دے پس پا علم دا اللہ وَأَن لَا إِلَهَ او خبر دادا چی نشتر معبود مگر دغا اللہ فَهَلْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ آیا استاسو اسلام قبلون کی جئی اس با اسلام راڑے چی مقابلہ نشے کولے اس با اسلام راڑے چی مقابلہ نشے کولے لسورتون نشے راڑے نوس دو دری وزنون تبزو دا آیت نمبر نہم پا مناسبت سورہ بنی اسرائیل او آیت نمبر 3 وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ اکلچ منگا انعام کو پا انسان بانے کلچ منگا انعام کردے احسان بانے مال مور کردے دولت مور کردے صحت مور کردے عزت مور کردے شہرت مور کردے حکومت مور کردے کچھ احسان مور سر کردے ندس کردی آرزا دیکھو گر دمخ اڑا ولے دے دا اللہ نا بس دس کردی دی بس اول کار چکے نمخ اڑا ولے دے دا اللہ نا ذکر کلا ذکر کو وہاں پیسے چراشی منگا مسلمانان اللہ پیسے چراشی منگا مسلمانان اللہ ننارینا اول کار دا کئی چی منسپری دی سکتے دی ازنانا اول کار دا کئی چی پردہ پری دی بس نا خبر دا صحیح کچھ پیسے راشی دا نارینا نم بنے کار دا دے موز بپری دی زنانا نم بے کار دے صادر بہت دے بس وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ اکلچ منگا انعام کرد انسان باندے اعرضان دمخ علولے دے ونعا بجانب دیر لری شوے دے پا عرق پل باندے دیر لری شوے دے یعنی دے یو سائیڈ اگست دے دا خدای اللہ نے دیر لری تلے دے ونعا بجانب ذکر خوچ ایگزٹ غلط والے نبی وکم دے دے یا خود فریانا دمرا لری دے چھ مدبا دے لگی جب فریویت واپس را دے ذکر ایگزٹ واپس غلط ونعا بجانب دامانا دا وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا اکلچ رسید لے دا تکلیف کان یئوسا نوی دے دیر نا امید کی دن کے سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر نسل بے 50 او یو 50
لا يسأم الانسان استلکیږي نه انسان من دعاء خیر د غوښت د خوسیدنه نه د خوسیدنه په غوښته د استلکیږي اړو دا وایي چې بس پیریډ دا ډیر دی د استلکیږي نه کوی شکر دنیا یوازې چای یوازې ما چې بل چا پکې نه صحیح او الله تعالی یې زور کوم دې وجه خو ژوندې دي وان مسو الشر او کچره ورسیږي د تکلیف فیئوس القنوط دې ګډیر نا امید ای بس دا هسه هو په جیو اپ کړي چې ته وای دنیا په تاریخ شو دیټس دی اینڈ اف دی ورلد دیٹ از دی وای دیٹ از ناٹ هر دنیا خاتمه نه ده دا دنیا را کله به تکلیف راځي کله به راحت راځي ولا ان اذقنا اكثر ارسل مدتا وسكودتا رحمتا منا رحمت جانب بلنا من بعد ذراء پس د تکلیف نه مست هو چې رسیدلې دتا لا یقولن یقینا البدی وای هذا لی دا زما استحقاق دی د لپاره ما ډیر ځان سره کړی دی د لپاره زما ډیر سټډي می کړی دا د لپاره مې څه کړی منګو ملګری استانه بل سټډي ډیر زیات سټډي کړی دا هغه ډوډۍ نه وي صحیح ده کنه ان دوه کسان د یوې ادارې ګریجویټ یوې ادارې ګریجویټ یو د کال $1,00,000 جوړوي بل غریب ته 7 مليون کار نه ملایي ځکه چې فیصله کوم ځای کیږي وما اظن الساعه از خیال کوم د قیامت قائمتن چراتن کې ده او بالفرض کې چر راشي ولا ان رجعت اكثر ز واپس بوته شمل ربي رب زماتا دا به تور مسخره نو ان لي عنده للحسنى يقينا ما لپاره الله خسبهم بالخسيز نه مون دلته ارس مون کنټرول کې نه الته مون تورس زمون کنټرول فلننبئن الذين كفروا يقينا من بخبر ورکو هغه سان ته کفر کړي بما عملوا هغه چې عمل کړي ولنذيقنهم اسقوا بديت من عذاب الغليظ سخت عذاب واذا انعمنا اكلت مونږ انعام کړي په انسان باندې ارزان د مخ اړول دي وانا اب جانب ادیر لري تړلې په جانب پر باندې واذا مسو شر اکل چې رسیدلې د تکلیف فزو دعاء الحریز نو دې بیا ډیری فراخ دعاګانې کوي بس بیا خدای ته ځان ورغولې چې اوس خیر راورسو نو الله تعالی وايي پرون چې درس کله خوا خو ما طرف ته کتل نه چې لګه دروس خوا ما طرف ته کتل ان تکلیف در باندې راغی نو مختلف قسم انسانانی یو داسې وي چې راحت کې خدای ته نه ګوري تکلیف کې خدای یې راځي حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی فرمایي چې او زما بندگانو ما یاد می در راحت په موقع زما بیا تاسو یاد کوم د مصیبت په موقع ما یادوي د راحت په موقع زما بیا تاسو یاد کوم د مصیبت په موقع نو موږ د راحت په موقع باندې خدای بالکل هیر کړی مصیبت کې به خدای ته متوجه شنو خدای وایي پرونو خدای باندې راحت نو ته زما دشمن وي مقابله کړه ته ولاړ بعضی خلک هغه چې هغه پر راحت کې یو شان گمراهي څنګه په چا نظر نه خلی اته مصیبت کې بیا بل شان گمراهي مصیبت کې بیا بل شان گمراهي بیا هو په کې وکړي دا بیا بل گمراهي سورہ المعارج یو کم دیر شمه پارا آیت نمبر 19 پیدا رکھ ان الانسان تاکیق فرا انسان خلقا پیدا کرشوے دے حلوعا دیر عجلت پسند حلوعا مانا عجلت پہ یعنی عجلہ ہر کار کے عجلہ ہے سنگا اذا مسه الشر جزوعا چکل ارسی کی دتا تکلیف جزوعا دیر فریادو نکئی سکے وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ اچ ارسی کی دتا خیر منوعا بیا د خیر لارا کی دیرو کاؤٹونا چاہیے ہنڈرنسز پیدا کئی بیا سکے د خیر پر لارا کی ہنڈرنسز پیدا کئی بیا تا وہی تر ریلیجیس فناٹک جوڑ شوئے تا تو بیسا وہی تر ریلیجیس فناٹک ہے بولے زکا مسئلہ لگی پیسی دی دیور سر مرسیڈیز دیکھتی ہے پیمنٹ ہے غصتی ہے مرسیڈیز صحیح
خو چاته وایي نه چې پیمنټ به اغوستی دی. صحیح کور به هم پیمنټونه اغوستی خو چاته وایي نه. شو داسې کوي چې لکه دا ټوټلي پیډ اپ دی چې د خلکو په نظر کې زه نو بیا دا سړی په خپله خیر نه کوي خو بل هم د خیر نه منع کوي. صحیح سوره زمر درویشتمې پاره کې دی. پیدا مکو آیت نمبر 49. فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ کله چې ورسېږي انسان ته تکلیف دغانا نو بیا مونږ ته اوازونه کوي الله تعالی سوې. ثم اذا خولناه بیا چې ورکو مونږ ته نعمتا منا نعمت د جانب بلنا قال دی وی انما خبر دادا اوتیتو ما ترا کړی شوی دا خیر علی علم زما په پوهه باندې په زبان زما په علم او زما په پوهه. الله تعالی جواب ورکړي نه داسې نه ده د داسې سړي لپاره بل هي فتنه د داسې سړي لپاره دا خیر یو لویه فتنه ده. دا دولت او پیسې لپاره یو لویه فتنه ده. ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن د خلق مجارټي په خبره باندې نه پوهیږي. سوره اعراف آیت نمبر 94-95. وما ارسلنا في قرية ادارك آیت نمبر 94-95. وما ارسلنا في قرية اندلے گڑی من پیسیو ٹاؤن کی یا علاقہ کی من نبی سیو پیغمبر اللہ اخذنا آلہا مگر منگنی ولی دی یعنی ٹسکڑی مو دی آل دے استوگند دے بالباسائے پا فقر و فاقا. باسا مانا پا فقر و فاقا. والذراء پا بدنی تکلیف لعلہم یزرعون دے دا پارا چی دوی اللہ تا وجاڑی دې لپاره چې دی الله ته وژاړي دا د اصلاح لپاره ده. هر څه لپاره ده اصلاح لپاره. ما تاسو ته ویلو کنه چې یو نیک سړی تر دې به اغسته خلکو باندې به خوراکونه خوړل غریبانو باندې خوراکونه خوړل او خلکو هم په اعتماد کو چې نیک سړی دې هم پیسې نه خوري. دې اسنا کې بیمار شو مرګ نږدې اوس خلکو ته پته ورغی چې چا ولا قرضې ورکړي هغه رال نو یو ورته یو حضرت زماله پیسو بس کی یو د صادره غوستره صادره اغوستره چې لک سات بعد صدر کولاو کې بیا اجي غني ورته جی اعظم موږ لګي پیسې نه دی بیا صدر واچي. صحیح خلک د پیسو پېنته وي خدای اوس کومر شي نو بسر ته لاړ پیسې لاړ. صحیح دې اسنا کې پلاره کې په کوڅه کې یو هاکر आवाज وکړ حلوای خرڅوله څه خرڅو حلوای خرڅوله نو د مخ کولاو کو او یو کس ته تورسه د حلوا والا आवाज وکړ نو حلوا والا ته आवाज وکړ هغه لوی ټال لوی یو خانک وځي کېده ویل سورو په دغه ورته را ټول د لسرو په دې ټول تال سورو د لسرو په کېده هغه ته یو نو خلکو وخړاو هاکرم کړي خوشاله دي سبق کوڅه کوي په یو ځای خرڅ شو. نو چې وې خړا نو غالوا والا ورته وی جماله پیسې راکې زم نو بل بل صدر واغست چې دا نور دوله ناسي نو ته په کې کېنه نو خو ماشومو نور خو په خړی و دا هاکر څوک ماشومو لزدور زکالو ناغه خودونه برداشت نه کېده نه په جړاش او په جړاش وای خدای زما پیسې خو دې بابا وخړې زما پیسې دې بابا وخړې خدای ته आवाज وکړه نو دې اسنا کې دروازه واله شو نو بابا مخ کلاو کو یو کسته بار لرسه جبار لاړو نو څوک سره ولاړو یو ټری ور سره وا ټری باندې د پاسه یو رومال
یو دسمال په چولو وی دا اوس بابا لا ورک ما غراوړ کې خو د بابا لا بابا ورته لرګه دسمال ته لرګه نه ټول نه پاسه په 10 روپو نوٹ پروت او د لاندې د هر یو سړي خپل پیسې د 200 وینه غپرتی دي سلامت 300 غپرتی دي راځي باری پښپک 100 وینه غپرتی دي د ټولو کسانو ځان خپل پیسې خو د پاسه ته دا د سه پروت دی مولاروم واقعا نقل کړی دا هغه وایي چې الله تعالی ورکه خو کله چې څوک یو کس کوی جړاواله ورکنه نو دا د ناسو کسانو کې یو جړاواله نو یو ماشوم راغی هغه وجړل نو چې بس خدای وجړل نو خدای د رحمت بحر موجزن شو هغه یو شعر ویلی مولانا شعر په ټول ویلی نتیجتاً کوم شعر چې ویلی وی چې تا نګریت کود کې حلوا فروش تا نګریت کود کې حلوا فروش بحر بخشایش نمی آید بجوش چې سو پوری هغه حلوا فروش معصوم جړلی نو د خدای د مهربانه سمندر په چپو نه راځي او نور راغلی نو بس چې هغه جوړ نو خدای سمندر دا چپوره ټول حق نه پوره شو نو بس په ګروپ کې یا دوستانو کې یا رشتہ دارو کې یو خدای ته جوړیدل کې خدای ورسره نورم خصات خدای ورسره نورم خصات خو ټول په گمراهی اخته نو بیا خدای په یوه کې بیړه در کول سورہ یونس د نن سبق نه وړاندې پیدا مکو آیت نمبر 12 وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ او کله چې ورسېږي انسان ته تکلیف دغانا आवाजونه کوي مونږ ته لجنبه چې پروتي په اړه باندې په کټ باندې پروتي نو مونږ ته आवाज کوي ځکه په تکلیف دی او قائدن یا چناز پہ او قائمن یا ولاوی فلما کشفنا غنه ضرا او چې کلم لري کړه تکلیف ده مرنو دے داسشی کألم یدعنا لکه چې اړمون کې आवाज نه کوي الی ضر المسا لري کړه دا تکلیف ته چې رسیدل ورته په بس صحیح کړ کذالک زین للمسرفین دا رنگ شایسته شوی دی د مشرکانو لپاره ما کانوا یعملون آغا عمل چې دوی کوي نو الله تعالی وی دا ناشکری او ناسپاسی دا د مشرک او د کافر عمل دی چې د هر څه ایر کی دی ناشکر گزار دی جیسے شي د ناشکر گزار دی نو دا ایو شو یو مسله خدغه شو نن سبق کې او بل مسله واپس پر سبق طلب کو دوام مسئلہ فلعلک تارک آیت نمبر 12 فلعلک تارک بعض ما یوحی الیک شاید چت پر خودن کے بعض آشے چی وحی کور شتاتا وضائقن بے صدر کا اتنگی دن کی ردے بان سینستا ان یقول د دیو جسے دوی وی لولا انزل علی کنز ولن نازل شوی دے پیغمبر باندې خزانہ او جاء معه ملک یا ولن دراغلے د مرګتیا کې او فرشتہ چې تصدیق دد کوي سورہ فرقان نو لسمه پاره ابتدا ده دا تلسم آخر آیت نمبر دے وم او اتم وقالوا دا کافران و ایمال حاضر رسول چی سشویل دے پیغمبر لیا کلو التغاما چی دے ڈوڑای خوری چی پیغمبر دے نو بائی چی ڈوڑای نکلی وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ دے گردی بازاروں کے نشی پیغمبر دے نو باید چی بازاروں تا لا نشی
لولا انزل الی ملک ولن نازل شویت فرشتہ فیکون معه نذیرا حتی چشید دمرگل کیا کے وارننگ ورکون کی او یلقا الی کنزن یا داچ ورکنے شدت یو خزانہ او تکون لو جنہ یا ویردر پار یو لوی باغ یا کل ملا چ خوراک تے داغینا وقال الظالمون نو سید سره نه فرشتہ شتا نه خزانه شتا نه باغونه شتا نو بیا دا یو لیوانه سره دی لیوانه ورته سره روان دي بیا دا یو لیوانه سره دی لیوانه ورته سره روان دي صحیح. او درېمه مسله واپس خپل سبق تلرسي چې ام یقولوا نفتراو آیا دوی وایي چې دا قران د ځانه جوړ کړی نو تورته وایي فاتو بعشر سور راوڑی لسورتنا مثلی پا مثل دے مفتریات دزانا جوڑ شوی ودعو چستاسو پا وزپور دے من دون اللہ بغیر دا اللہ تعالیٰ یا پا مقابلہ دا اللہ کی واپا دین اولان دی سورت سورہ یونس تلار سے بس دین اولان دی سورت ہے آیت نمبر 38 پیدا مطلب ام یقولون بلکہ دیوئی افتراؤ چی دا زان جوڑ کرے دا قرآن قل تورتا ہوایا فاتو بسورت مثلے چی راوڑے یو سورت پشان لدے ننی سبق کیوں ہوئے لس سورتنا دلتے ہوئے یو سورت یعنی مانا درہ چی چیلنج ورطا نورو مسان کا ودعو راؤ بلے آسو چستاسو پا وسپور دی پا مقابلہ دا اللہ چے گتاسو رشتنی ہے اللہ تعالیٰ وی جی بخبر دا دی پا دی قرآن پوئی گی نبی پوئی نو چی نبی پوئی گی چی پیوشین نپوئی گی دا غی تکذیب سنگا گئے تکذیب خوب دا شیعہ لکے چی دن بے پوئی شی نو باشی دا شیخ جی غلط تے بل کذبو تس پیدا کرد بل کذبوا بلکہ دوی تکذب کرے داغ شیلم یحیطو چی حاتین رکڑے پر علم داغے ولما یاتیم تاویلو اندراغل دوی تمانا داغے کذالک کذب الذین من قبلهم دارنگی تکذب کرے وہاں کسانو چی مخکر دوی نو فانظر گورا کیف کان عاقبت الظالمین چی سرنگیو انجام دا ظالمانو سورہ بقرہ آیت نمبر 30 وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ كَچَرِيَيْتَا سُپشکے مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا دا کتاب نہ چمنگا نازل کرے پا بندق پلبانے ٹکڑا ٹکڑا فاتو بسورت نراؤڑ یورکوٹ سورت من مثلے پا مثل لدے ودعو شہداکم اراؤ بلے علماء پر پوہان پر شہداء مانا پوہان من دون اللہ مقابلہ دا اللہ کہ ان کنتم صادقین کتا سرستنیے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کداکار منوک وَلَن تَفْعَلُوا انیشے کے اولے فَاتَّقُوا النَّارِ نو اویرے گئی دا اورا غنا وقودها الناس کہ خشاک داغی کافران لے والحجارہ نا حجارہ کھانی دی تیگی دی اگر تیگی چاہ اور بھی بلے گی سوئی ورطا سلفر تاسو ورته سوای مونږ ورته ګوګړ وایو ګوګړ آئے پانزان لور بنی والحجارہ اعدت للکافرین تیار شویر دغا اور دا کافران دا پارا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحابہ اجمعین ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخرة ربنا اننا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم ربنا احمنا بالقرآن العظيم صلى الله تعالى على خير